رفی الله ګل افغان تاسو ته سلامونه او مننه چې زمونږ بلنه مو منله په داسال کې چې د ولسی جرګې د انتخاباتو او د نټی ټاکل یو باس پرونکې مسلې باندې بداله شوې ده د ولسی جرګې د انتخاباتو او د نټی ټاکل د ټاکونکو د خپلواک کمیسیون دنده ده کده انتخاباتي اصلاحاتو د کمیسیون بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته او تاسو هم کارانو ته زم سلام تقدینه تقدیم اومه آ اصلي خبر ا دغه د چره د اصلاحاتو کمیسون دو نومه معلوميږي چې هغه په کمیسون کې دغه مشكلات او دغه تاکلوب د خبرې شو اصلاحات لپاره byteArray خپل کار ته ادامه ورکي او د تاکلو نتا فکر،, فکر کوم چې د قانوني د لهالزه خپل کمیسون ته اړ لري څو چې کمیسون کې اصلاحات رانشي او د کمیسون سرنوش معلوم نشي امکان نه لري چې د انتخاباتو وخت تینس بل ستاسو په نظر د پارلماني انتخاباتو زاند دلیل ام دغه دی کبل کم دلیل ام درلود دلیل خو منګوتاسو گو ګورو په افغانستان کې منګوتاسو مشکلات زیات لرو دغه مشکلات نامني ده او دو د دو دوه دوه لو رهبرانو د وحدت ملی حکومت چه په منظر راغی واقعا د دوه جنجالونو تر اوسه پورې خلاص ندی چې مونږ تاسویو نشو پدرس مختلفو بخشو کې دوي خپل جنجالونو لري تر اوسه پورې مونږ کابینه مکملانه لرو ګورې تاسویلاتونه سرپراره ادارې کې غیر نور مشکلات هم لري چې د دوه د دو دو کشمیر کښ واقعا د وزن ده او تر اوسه پورې اوس بیا خوشاله پدې چې خوشوچه د اصلاحاتو کمیسون سرنوشت معلوم سوځه دوي عجلہ دو و کې هغه شې چې د خلکو او د وطن او د ملت اروز دا هغه تزر رسیدګي او شو شو کاویچاوت مینان راشده خطروسه پرزمنګ د مکمل هرشي خلاف د قانون دا هميشه قانون نخځي او مشروعيت د پليمان سوال لنده راغله مشروعيت د ترجره رسیدګي ډير مهمه ده ک دا کميسیون باید خپل کار په شفافه او آزاد ته وګرځر کی کمیټه ست ډير مهم ده او وختلافونه نسې هم از مونږ شفافیت غواړو چې شفافیت واقع نه و اصل دا چې بعد فکر راسي چې شفافیت ني بیا مونږه ماغه خبره چې 1300 په ماغه مخامخي ګو شفافیت هم وختلافې مې دایم کار لري ډېر په زو وخت کې چې شفافیت یو دوی کارو چې د دوی سرنوشټ جوړاوي شي او دا واځي خبره دنو د واقعیت یو پروسه و چې دوی هغه کني دا تقلب او کمیسون د خبره واځي خبره دامه یو وختلافې ده چې اصلاحات کمیسون جوړېږي ضرورت دي ته موږ خو چابهوی چې داسې اصلاحات کمیسن جوړ شي د نه منګ استقبال کوو چې زه خپل خپل شفافیت او جوړ شو د تخوابتي اصلاحات کمیسن به څومره وخت ولري چې خپل وڑاندیزونه جمهور رئیس ته وڑاندې کړی بیا هغه وڑاندیزونه عملی شي او بیا د هغه وڑاندیزونو پرانکه پرلماني انتخابات ترسره شي دا غنې تاخد دوی ته تا تاکل سویدات چې څو وخت ته وو کې وني کې او موږ په دغه شاکیو چې د رئیس جمهورۍ ارګل خواره نور مشرانو لوخاله هر شي داسې وخت ورته تې نیګي تر اوسه پر هغه کار چې نیته ورته تې شوې د خپل په وخت زمون اس وخت نه ده شوي په دې کې موږ شک لرو چې هغه نیته د اصلاحات کمیسون ته چې تې سوایا دوي کوي چې بعد هغه په دغه خبره دا خبره خبر عملی کې او په دې وفادار او صادق پاتشي نو مشکل په دغه کې دا, دا چې وګورو بعد نتیجه چې دوی بیا که ما کاشته ځکادو قناه کې د صلاح د کمیسون په خبرو بله یو بل, بل مهمه موضوع پدې کې افغانستان یو وزنه دموکراټیک هیوا دی چې غیر ګوندی انتخابات پکې تر سره کیږي آی ادا ځلبه د 13 انتخاباتو په څیر هرڅو په آزاد توګه انتخاباته وکړي ک ګوندی انتخابات پرامنه است شي افغانستان دا مشکل لري اې څو اخمن نشو کوای چې د ګوندونو د افغانان په دغه حالاتو او په دغه نظام او دغه خبرې چې موږ لرو د ګوندونو اخلاص کو من کوششم دغه چې موږ افغانان داسې یو مستقله انتخابات به ولري چې به طرفانه او دموکراتیک خبرې او د هميشه موږ ورته د ګوندونو خوانه داسې تفاهمونه کوي تلیفون جوړيږي بیا کاندید کاندید بازي شروع کیږي خیر په هر صورت موږ دغه واقعا غټه تشويش چې موږ دغه هر یو قوا بيخي داسې مشروعیت سوالندې راغلی د دغه اصلاحات که وو شي کوي چې دغه تاولار د حل پیدا شي شو شو کوي خپل دغه د پلم ولسی جرګه او د ولسوالي شوراګانو انتخابات په خو واجه باوجود چې قانون nx بي هم یو امیدوارو لرو چې دغه سرنوش معلوم شي غیر دغه یو قوه چې نامشروي نو دا مشکل خو سرتاسری د نوې چیز موږ د د وطن کې چوینو هميشه قانون نغزيږي بالې چې واخ د مخا آغې وډونه چې د انتخاباتو کمیسیون تې مالی مرسته کوله د مرستي باندي کړې آی کومبل هیوا تروسه د انتخاباتي اصلاحاتو د کمیسیون یا د خپلواک کمیسیون سره د مرستو جمعنه کړې دا کنه او مونږ تاسو وینو همیشه د رساناتو طریقه ما واغې وډونه چې همیشه زمنګ انتخاباته روفته چې دوی تمام مسارف دوی ته ورکی او همکاري حکومت کوکه بیا هغه حاضر دی ولې هغه یو شرط لري شرط دا غل چې انتخابات کمیسون کې اصلاحات راشي او هغه کسان چې فراس کيدي دا غو جنایات او خیانات خاره خبره د پلاغنه من غسترګې نسو پتوای څو چې هغه اصلاحات چې واقعیا نه اصلاحات د ما سره انش من کومک نکوه هر وخت اصلاحات را غي من غا مادي چې کومک وک بله افغان صاحب د انتخاباتي اصلاحات کمیسیون اه، اه، دا دا را را او کمیسیون نه تاسو د یو غړي پتوګه د ولسیجرګې د یو غړي پتوګه ستامل لري چې سبدلون راولي او حکومت مبارخه کې د اصلاحاتو دراوصله هڅه وکړي ګورئ یو خو ټکنیکی موضوع دی سیستم دا سیستم جوړ ده اشخاص او افراد سیستم ورانهي سیستم چې جوړي او سیستم کې چې مشکل مخامخيږي هغه د اشخاص او افراد لپاره چې پراس کې قلالري شکایت او کمیسونده داغه دا جرم او خیانت درسته ته معلوم ده منګ اسناد زغپله پلاس لار مر وخت چوغو غريゼ په خدمت کې ورکوم نور دغه خیانت او جنایات یو ملي پروسه کې شوه د هغه اشخاص چې په دې کې شریك دي او په دې کې چې واکان تقالب کړي او د املا ته دغه حالا چنن من غوینو چې نه په парлаمنو مشروعياتلري نه نور خبر هم نه ده نظام په اوسياسي تفاهم په منظر غي وحدت ملي حکومت دغه مشكلات درست او ناامنۍ او بدبختۍ او تسادي موضوعات چې تومره مشكلات خلق لري د دې درست سبب کوم غريشه ابيو کډا کمیسونو نه شکایت او د بلده غټه مهمه ملي موضوع ده دته بعد ډير جدي رسیدګي وشي او دا اشخاص او افراد پکې تغیرات راشي سيستم جوړ ده چې پاک اشخاص آشه اش اش خوسه افراط پراس کې راش ان شاء الله منګومې دوه لري خلک وتم پیدا کیږي هغه اعتماد چې د لاسه تللې بیرته پلاس راځي بله د مشران او جرګې د دویم نائب رفیع الله ګل افغان ستا سو د ارزوونو او معلوماتو نه ډیره زیاته مننه کومودان